محترم د عذاب قبر اول سبب چغل پوری دا یعنی د دو مسلمانانو منځ کې شیطانت کول او د دویم سبب دا تشو د سماعتي نظام امام بخاری او امام مسلم رحمه الله د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث ذکر کړی دی کوم کې چې چغل پوری او د تشو د سماعتي نظام نساتل فوجد عذاب قبر تذکرہ دا حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمائی مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی قبرین جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدو قبر تیر شروع فرمائل وقال فرمائل انہما دید دو قبر والو تعذاب ورکولشی وما يعذبان من کبیر داسی ندگنی چی دا سغٹی خبری دغٹی بنا فوجدی تعذاب ورکولشی چی گنی دا حغینا بچ کی دل مشکل دی ثم قال بلا اما احدهما فكان يسعى بالنميمة جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی بدے کی بیو چوری کولا یعنی دو مسلمانان منس کی بے شیطانت کولو آغی بے جنگول او ددویم گناہ چی دا و اما احدهما فکان لا یستتر من بوله او د دویم گناہ د تشو د سماعتي نظام ساتلی راوی وائی قال ثم خذا عودا رطبا فكسره باثنتين ثم غرز كل واحد منهما على صبره ثم قال لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا ایو ایدیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنگر آویستا بمنزی پوٹ کڑے کاؤ دا ہری حس و خبری کی خودوی فرمائل ترسو فوری چی دا سانگ اوچ شوی شاید ترہاوی وقت پوری پدوی دا عذاب تخفیف کڑے شی